الرحمن الرحیم ټول مینوالو ته سلامونه. تاسو ته چې څنګه معلومه ده بیګا د شپې نیمې بجې په صابۍ ضلع کې ډېره خطرناکه ګلۍ شوی ده، او د دې نه علاوه طوفان مو باران مو نو هغې هر څه درهم برهم کړي دي، او مختلفو علاقو کې چې کوم دی نو اوسه پورې بیجی نشته. صرف په چوټه لاهور سیټي کې او په صابۍ کې بجلی چې کوم دی هغه راله، باقی چې کوم دی نو نورو علاقو کې لا بجلی بنده ده. د دې نه علاوه مختلفو ځایونو کې چې کوم دی نو د جوارو فصل چې کوم دی نو مکمل تباه شو، د غنی فصل تباه شو، مختلف دیوالونه راغورځېدلي دي، ساروي مړه دي، چرګان مړه، ډېر زیات روانې شوی دی. نو راځئ زما دا پروګرام وګورئ. صابۍ کې چې کوم دی نو اوس فی الحال پیسکو والا ایمرجنسی لګولې ده، او د چارسدی نه د مردان نه د مختلفو ځایونو نه هغې چې کوم دی نو د بیجلۍ بحال کولو دپاره ایمرجنسی ټیمان صابۍ ته منتقل شول. لس بجې نن دا کار شروع شو، خو زه تاسو ته وایم چې په صابۍ ضلع کې تقریبا 96 مقاماتو باندې د بیجلۍ پولونه راغورځېدلي دي، دغسې ټرانسفارمرې راغورځېدلي دي، او د دې نه علاوه چې کوم دی نو تارونه هم راغورځېدلي دي. نو د بیجلۍ نظام چې کوم دی پرون شپې 8 بجو نه نیمو نوالي تر اوسه پورې مختلفو ځایونو کې بیجلی نشته. دا وخت چې کوم دی نو اوس نن سهار 8:30 بجې په صابۍ سیټي کې او په چوټه لاهور کې چې کوم دی نو هغه بجلی بحال شوه. د دې نه علاوه مانیری، باجا، بمخیل، چرباغ، ټنکوی، مرغوز دا پیډرې چې کوم دي دا به لږ سات کې چالو شي. باقی چې کوم دی نو په گدون کې او په ټوپۍ ایریا کې هم ډېر زیات پولونه راغورځېدلي دي، په هغې باندې هم کار شروع دی. خو شکر الحمدلله چې ډېر خطرناک باران و، ګلۍ وه، طوفان و، خو جانی نقصان نه شوی، مالی نقصان ډېر زیات شوی دی. ځای په ځای کورونه چې کوم دی نو دیوالونه راغورځېدلي دي، ټرانسفارمرې راغورځېدلي دي، ساروي مړه دي. نو د وابډي ټیمان اړم دي بیجلۍ د بحال کولو دپاره کوششونه روان دي. کیدای شي چې ټنکوی، مرغوز او مانیری، باجا، بمخیل، چرباغ دې ایریا کې بجلی بحال شي، او دا دو ځایونو کې چې کوم دی نو صابۍ سیټي چوټه لاهور کې بحال شوې ده. که د چا هم څه نقصان شوی وي، مطلب دا دی کورونه راپروتي یا څه دغې نو هغې دي متعلقه اے سی کوم صاحبان دي هغې لرې درخواست ورکړي چې پټواري راشي د هغې دغه وکړي. خو ډېر زیات دیوالونه هم راپروتي دي بیګا. شکر الحمدلله چې جانی نقصان نه شوی، خو ډېر خطرناک ګلۍ وه، او داسې باران خلک وایي چې موږ نه دی لیدلې. نو الله دې په موږ باندې رحم وکړي، الله تعالی ته په توبه شئ، توبه وباسئ. دا ټول عذابونه دي زموږ د عمل نتیجه ده. استغفر الله، استغفر الله، او الله ته په توبه شئ مهرباني.